دا مو منم دا د منلو وړ ده دغه خبره د ویلو وړ ده پولیس وختم د مطالعې باغچه کړو کارکردګي مو د ستایلو وړ ده پولیس وختم د مطالعې باغچه کړو کارکردګي مو د ستایلو وړ ده او دا چې لا نور داسې کارونه کوي دغه سړی خو د ساتلو وړ ده دا چې لا نور داسې کارونه کوي دغه سړی خو د ساتلو وړ ده او راځئ چې یو بل ته تابع خلک شو دا هم نړۍ ته د ښودلو وړ ده راځئ چې یو بل ته تابع خلک شو دا هم نړۍ ته د ښودلو وړ ده ځان که هر څومره کلک فولاد کې ځان که هر څومره کلک فولاد کې ما کما په بده یاد کې ځان به په ما تبا و برباد کې راباندې جوړ به لوی فساد کې که ضد مې ونیو بیا ټکم نه منمه ځان که هر څومره کلک فولاد کې ما کما په بده یاد کې ځان به په ما تبا و برباد کې راباندې جوړ به لوی فساد کې که ضد مې ونیو بیا ټکم نه منمه مونږ مار چې چلی د دم نه یو موږ مار چې چلی د دم نه یو خیر که دا ستا په رقم نه یو څنګه یو سم یو قسم نه یو له نړیوالو نه کم نه یو مونږ هم اوس جوړ کړل تیارې او موټرونه وا دې وري دوست دی که دښمن دی وا دې وري دوست دی که دښمن دی په سر تړلی مې کفن دی دلته به مرم دا مې وطن دی او دا مې د پلار نیکه مسکن دی د تن په وینو به یې ساتم تر څو چې یمه لالیه ورشه ته خبر شه هر یو قدم د بختور شه او د دې غریب ملت نوکر شه هله ویده زما په ټټر شه چې په لاسونو دې پولۍ ختلي وینه او جار د شم لر دی او کبر دی جار د شم لر دی او کبر دی که پاس پامیر او کوس خیبر دی ما ته له یو بله بهتر دی یو مې زړګی بل مې ځیګر دی هر څوک چې مونږ بیلوي تباه دي شي نه هر څوک چې مونږ بیلوي تباه دي شي نه توجه نه مننه د دې او د نورو شاعرانو د شعرونو لیدو لپاره همدا اوس د شیبه باران یوټیوب چینل ته لاړ شئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ د زنګ بټنه کېکاږئ او د خوندورو ادبي خپرونو څخه خوند واخلئ